دا و خ امریکایی او انقلابیش واکونه د عراق د به وسله کولو د دې خلکو د آزادولو او د نړۍ د جدي خطر پر وړاندې د دی پال لپاره د پوځي عملیاتو په لومړی پیڑاو کېده امریکا د نننا شل کال مخ کې په بغداد بمباری پیل کړه د متحده ایالاتو پوځ د صدام حسین رژیم نسکور کو او بل اخر دغه غوښ شوی دیکتاتور ونیو هغه عراقین چې د صدام حسین تر واکمنۍ لاندې ژوند کړی وای هغه یو ظالم سړی و دا هغه څه دي چې تاسو یې تصور نشئ کولی هغه د استالین یا هټلر په ډول یو کسو هغه ډیر بیرحمه انسانو د هغه رژیم یو بیرحمه رژیم وو اولس مشر جورج دبليو بوش د 2000 کال د مئی په لومړی نیټه اعلان وکو چې دغه ماموریت بشپړ شو خو جګړه د صدام د ګوند او نورو پاتې یاغیانو په ضد دوام وکوه Ambition and hatred are enough to bring he mata unafrat ka pidi chaira qawl qaida sara yuzekri dumra ka pidi cha alqaida waka wala shida nur asri ba mona aw de jali asnad jodawals dakri د بش ادارې د دې ادا په بنسټ په عراق برت کړه او چې عراق د ډلې زو وجنو وسلو پروګرام لري خودغه وسلې هیڅ کول وره مونډل شوي خو په دغه جګړه کې پلسكونو سره ইরাکيان او په زر هاو امریکایي سرتيري وجل شوي دا منتقدین او په شمول د اوباما د ادارې د بهرنوی چارو پخوانی مرستيال وزیر په عراق کې د متحده ایالاتو مداخله ناپوهه عمل بولی دو ډولونه یو کې موجوده یو د اچې د برد لپاره هیڅ توجه نشته دا یو ډول نیوکه ده او بلدا چې یو څه توجه موجوده خو ګچوک دا د زلګولې شي چې د جګړې ورښت چې څه پیښ شو هغه د مخ کې نه زیات بد نه وو ولس مشربار کو باما د 2018 کال په ورستیو کې د عراق نه امریکایي ځواکونه وستل خو درې کال ورستې دایش په زیدې بیا عسكر واسټول دایش په 2018 کال کې د ماته خوڑلونه مخ کې موصل او د عراق سو لوی سیمه ونی وله امریکا په 2020 تم کال کې په عراق کې خپل ماموریت پر رسمي توګه پاتورسه او هلتې 2150 عسكر د دایش په وړاندې د جګړې لپاره د عراقین سره د مشاورینو په توګه پریخودل په داسې حال کې چې دایش بیرق او سوریه کې د پام وړ کمزوري شوې د دا نړیوالو سیمه کې د عملیاتو د تر سره کولو ولټیا لري او له سیمه بهر د بریټ کولو لیوالتیا لري د عراق ولسمشر د الهورا ټلویزیون سره په امریکایی کې ویلي چې ইরাکيان اوس تر هغه وخت زیاته ازادي لري چې صدام په واکمنۍ کې لرله خو سمیا عزیز چې سوګاله مخ کې د عراق تښتیدلی او د احمد سهیل مرمند وایي چې ইরাکيان لا هم رنسړي اټس ریلی د سیم لایک او ساني حالت د صدام حسین د وخت نه چي څه تیري د ډټو پیرلري په عراق کې صد پاسه څلور زر امریکایي سرتيري او پلس کون زر عراقۍ ملکی وګړي وشل شويدي نظرانه یوسفسي امریکا غغ واشنگتن